تنوي صاحب لیکلي د ښځو یو ډېر عادت دا دی لس نه سل جوړې کپړې به لري ورته بازار له رزم یو جوړه کپړې دله راوړم څه پکې وایه دا دغه درته وایي وایي جوړه راله راوړه ولاکه دونه جوړه لرم چې زه دې د چا شادي لره ورسم د چا غم لره ورسم دونه جوړه ولاکه لرم سل جوړې به لري ته ورته وایه داسې ځم د چوټو دوکان لره که دې په کار یو جوړه چوټ وایي و یو څه کولې راته پراته دي په شرمېږم په شرمېږم د خیشانو پر مخ د میلمنو پر مخ د چا چې ډاکټر لره ځم لا ولاکه دونه چوټې لرم ټیک سلو دونه څه کولې وایي ولاکه لرم ته مشکات شریف حدیث هم دی پیغمبر اسلام هم فرمایي دا به سل جوړې چوټې لري دا به سل جوړې جامې لري خو دا وایي ماله یو جوړه بل راوړه ماله یو جوړه بل راوړه حضرت عمر فاروق فرمایي و زنانو ته ډېر کالي مه ورکوئ ته چې زنانې ته ډېر کالي ورکوې نو د دې زړه غواړي چې زه د باندې ووځم زړه یې غواړي زه د باندې و زموږ ته ډېرې زنانې په دا خاطر نه دي همسایګانو واده لره وایي یاره زه کالي نه لرم وایي ولې هغه نوي جوړه کالي وایي دا ما په فلاني واده کې اغوستي وو اوس د حضرت عمر فاروق څونه لوی حکمت دی څونه لوی بصیرت الله ورکړی دی و یاره نوي جامې مه ورکوه که نوي جامې تا ورکړې بیا دا هر واده لره ځغلي هرې شادۍ لره ځغلي هر کور لره ځغلي او چې جامې نه لري بیا وایه یاره کالي نه لرم په فلاني واده کې م دا کالي اغوستي وو خوند نه راکوي چې اوس یې بیا وه نو ښځې به څه راته وایي او ښځه دونه بې وقوفه بیا هم د بې عقله هم د عاجزانو اوس په کار خو دا ده چې ته خپل خاوند ته ښایسته جامې ښایسته لباس ښایسته کپړې واغوندې په خپل کور کې واغونده پروا نه لري زوی دی ورور دی پلار دی اوس د زنانې یو ډېره لویه بېوقوفي یې بولې د دې چل یې بولې دوکه یې بولې پراډ یې بولې ډاکټر لره روانه ده هغه کپړې اغوستې دي چې په تېره ورځ دې په واده کې اغوستې پیر لره روانه ده مولوي صاحب لره روانه ده هغه جامې اغوستې دي چې هغه تېر وار یې د ورور یې ده کوزده و یا واده په هغې کې اغوستي دا د ښځو څونه لوی چل دی و ته شرم نه لرې ته حیا نه لرې ته غیرت نه لرې ته د سترګو اوبه نه لرې په تا کې دومره بې حیایي دومره بې شرمي دومره بې غیرتي دا ولې دا د ښځې په ازل کې دا خبره اغږل سوې ده بیخي به یا صحابیات خو به نه یادوم رابعه بصریه به وي چې هغه به دا چل نه کوي که نه یې ټولې زنانې داسې ټولې و خپل خاوند ته قسم په خدای سینګار نه کوي او الله فرمایي خپل خاوند ته جایزه ده ویې که فرض ده در باندې لیکن خپل خاوند ته نه کوي بیا چې هلته معمولي فنکشن یې پروګرام یې مجلس یې په هغه کې بیا د دې مخ نه راګرځي څونه لوی عیب دی څونه لوی عیب دی چې په دا ښځو کې پروت او بیا سره د دې دا ښځه سر نه خلاصوي سره د دې ښځه سر او ته حساب ولګوئ عزیزانو ګوره موږ ته یې وینو یو ریړۍ والا دی یو 15,000 10,000 مزدور دی ملازم دی نوکر دی دغه رقم پلانۍ زه چې اوس خلک در وخت دی بویار مولوي صاحب ما ښایي څونه غریبان خلک دي لیکن چې دا کوروالا یې ووینې د دې لباس د دې کپړې د دې چوټې د دې سینډلان د دې شالونه د دې یاره خو د پلاني غریب کوروالا نه ده و ده هغه ریړۍ والا نه دی هغه پلانۍ مزدور نه دی هغه پلانۍ مسکین نه دی پلانۍ غریب نه دی و لیکن دې ښځې خپل ځان پکې پوره کړی دی دې ښځې خپل ځان پکې پوره کړی دی چې هر څو یې خاوند غریب دی خاوند به اختر لره ګوټونه وچوټې و کالي نه یې کړي په 2 اخترو بیا نه یې کړي لیکن دا یې غواړي حالانکې خاوند یې دګا لره ځي خاوند د باندې ګرځي خاوند شادۍ و غمو لره ځي خاوند چې د جانداریانې کوي په کار خو د خاوند دپاره وه چې نوي نوي کالي یې کولې لیکن ښځه وایي یا ماتې راکوه اوس په اختر کې د ښځې د کالیو څه ضرورت دی ته چیرې ځې ټیک شو عجبه دا عیبونه دي په دې زنانو کې